حتی تر دې پورې یاتیک الیقین چې راشي تا ته یقیني خبر، یعنی مرگ او مرگ ته راشي دا یقیني خبره ده. ای اسوک وفات شي که نه، نو موږ څه وایو؟ پلانکې هلکه وایو، پلانکې په حق رسېدلی دی، پلانکې په حق رسېدلی. مطلب دا اوسه پورې چې کوم دا دوکه وه، دا د دنیا ژوند. اوس دې اعلان ته موږ سوچ نه دی کړی، دا کوم اعلان د مړی کېږي که نه؟ نو دیگه دیر لوی پیغام پروت دی، دا اعلان چی کموشی دا پا پر لوی نصیحت دی، لوی پیغام پا که پروت دی. خو منگ پی سوچ نده کرده، منگ گوائی گره که پلانکی اعلانو شو پلانکی او پاد شوی دی، نو اعلان کی اعلان که پلانکی پا حق رسی دره دی او دی ٹیپ کی بی جنازه ای. نو مطلب دا چی دا وسط پوری دا سی چو دا دوکا و گره دا دنیا دا جون زیب و زینت عیش و عشرت دا دوکا و اس حق تا چی دی او رسی دو حق سفر حق چیده جون اس میں چیده اگر شروع شو دو دوکی اگر جون ختم شو زکا دو دنیا جون دور دوکا دا زکا جی داری سا ایچ اثر داری چیده سا گرنٹی نشت دی چی مرگ سٹ امرازی پا کم وقتی رازی دا خوشحالی وقتی رازی دا خبگان وقتی رازی دا زوانی وقتی رازی دا بناوالی وقتی رازی پا کم کیفیت و پا کم حالت باندی رازی دیو خوچا دا پتی نشت دی نو دوکا دا خبر ورتا نشت دی بدا انسان پا یو دوکا کی پروت دی و چی کلا ورتا مرگ را این اس حقیقی سفر شروع شو اس ورتا حق را او رسی دو حق سفر اس شروع شو رشتون سفر اس چی دے شروع شو نالا جو فرمائے حد تا تر دی فوری یا اتی اکل یقین چی راشی تا تا یقینی خبرا مرگ تراشی نو دا آغا پوری چی دے دا اللہ عبادت و بندگی تو دلتا اوپس کرین بازی ذکر کئی اشاره دی طرف دا مطلب دا دی اشاره دی طرف دا چی دا مرگ خود چا سره چی دی گرنٹی نشتا چی مالا با مرگ سٹ امرازی مرگ با سٹ امرازی دا خود چا سره دا خود چا دا پتنے لگی او دے یقینی چی خاما خاما رازی پراتلو با خاما خارجی او پتنے نشتا چی کل رازی او اللہ دا غا پوری عبادت کا تیار ہو سیگا چی کل دا تا مرگ راشی دا غا مرگ پوری اللہ تیار ہو سیگا نو فسرین ذکر کی چی مطلب دا چی ہر ٹیم کی دا اللہ عبادت ہر ٹیم کی تو دا سی چی تا مرگ تا تیاری و کم ٹیم کی در تا مرگ راشی نو چی تا مرگ تا تیاری منگ تا مرگ نو نہیں ریو دا مرگ تیارے ہم نے دیکھڑے مرگ تا منگ تیار نیو مرگ تیارے ہم نے دیکھڑے یو سڑے پا یو سفر زی او داگا دا پارے تیاری نہیں کڑی لگا بار مرد زی او اگا چی دے ویزا نہیں کڑی پاسپورٹ نہیں سگا بار مرد زی خاما سوز نشتا خفا بای او یا ورسر دا دا غزید تلو اسباب و وسائل نشتا پیسی نشتا نو خاما خا خفا بای اغزید نشتا تلو خوچی کلو اسباب و هر سو سو محیا دی نو اغزید بے مطلو خوشا لی لیکن اس اسباب برابر دی اس مسئلہ ورد نشتا دی نو دا غنگی نمسی دا مرگ اسباب برابر دی زکر دا مرگ نیاری یعنی چی دا مرگ اسباب برابر شو بے دا مرگ سکنی یاری خو دا مرگ تیاری نی دیکھنے شوی دا مرگ تیارے نہیں دیکھ رہے شو انزا کا منگ دا مرگ نہیں یری گو نو اللہ جان فرمائی کہ حد تا یعطی اکل یقین دا یقینی خبر با دا ترازی و تو ورد پا ہر ٹیم کی چیز تیار اسی گا اول حدیث مبارک کے رازی نبی علیہ السلام فرمائی تا سو چکل منس کوئی کنا نو وی دا سی منس کوا دی خپل زرہ کی دارا والا دی خپل زرہ کی دارا والا چی بس دا زمان آخری منس دے چی پتنے لگی دی دینا پس ما دا دبن من چی دے مقامی لابی گی اپنے دا غدا مکی مکی مر بازی یا وی داسی منز کوا چی آغا کسی کی چی دا آغا پوخ یقینی چلگا دا دینا پس ما دا مرگ رازی لگا مثال پتو را آغا پانسی اڈر خاطر چلگا دا سار من دیو پندہ اتنا ہوا جی بتا پانسی کی گی دا سار دا من دیو چی دا زبا آخری من دیو سمرا پتا وجو سر با منز کی سمرا پا آرام و اخلاص سر با منز کی نوی دا کرنگی چی دے اہم منز کوا اول بازی اور بازی کر گئی لگا دی رضی اللہ فرمائی دا زان سر حساب ہو گئی مکی دے دینے چی ستاب سر حساب ہوشی زان سر دی حساب کو محاسب اکڑلا نو زان میں برابر کی چی آیا زدہ کا سفر تا تیاری مو کلیما نو کلیم چی زان ور تا تیار کم نو اداغی تیاری بچی دیکھی گیا اب آج علماء جی کر گئی مثال ادا سی چی طور گئی چی دا مرگ مذاکرہ اداغی چی دے یا دیہانی دا سی کوا چی کلت تدش پی سم لی او دا کبل زان باندی روا چی نو دا سی دی زرکی لگ سار تا بارا دا سوچو پکر ہوکا دا تا زان سر حساب ہوئی علماء دی مطلب دا دی زان سر حساب دا دی
چیکره دې ځان پټ کړو یی لږ ځان سره مریض لږ سوچ وکا چې مثال په تور دا زما قبر دی ز وفات شوما زما د مرګ اعلان وشو اوس قبر ته چې راو دا زما قبر دی په قبر کې پروت دې تور تیار را او دلته کې اوس دې فرشتي براشي منکر نکر باش زما چې دې سوال جواب چې یو غاړي با سوال بګي جواب بغواړي نو آیا دغه جوابونه زما سره شته دې کې نشته را سره نو کنيشتہ نچدا کی تیاری وکما او ګر سره دی نو چاله کی نور چي دې کوشش وکما نو زکه حد تا در دې پوری اتیا کل یقین الله عبادت دا پوری کوا چې تا یقینی خبره چي یقینی حکم درته راشي.